لکه کو هغه دا څه دغه اوبه ډبه ډکه د پیپ دغسې ترې لاده دا دونه اوبه د او لونګ کاکو څال بیا ښه د تا ولا د کمال خان بند مې لکه خو نیمه ډبه اوبه ولاړلې نو لکه کو هغه ته اوبه په ارزښت نه پوهېږې اته نه دې اورېدلی متل چکه چکه دریاب میشه که نیمه ډبه زه خالي کړم نیمه ډبه ته خالي کړې نیمه ډبه دا ښار خالي کړي دا اوبه به څه پاته سي زما په نیمه ډبه هېڅ نه کېږي ولې څه نه کېږي پخوا دې اوبه په کاریزو ولې په 5 متره دې اوبه ولې ویالې ولې اوس دې په 100 متره اوبه نه پیدا کېږي لونګ کاکو نصیحت مه راته کوه ته دا ګرمي نه وینې ته ستا نصیحت ګوره او د ګرمي ګوره ما د دې خبرې ارمان به ته وکړې بیا دا ځه ورشه ځه والله اوس لونګ هم د ځانه ملا راته جوړ کړی دی هر سړی ملا یې اوس ته موږ نه پوهېږو اوبه والله که په دا نیمه ډبه کمې شي ځمه بهلا دا اوبه در ځای رسومه یو ځای به بیده شمه یار مې سینګار به سینګار کړی دی نن وکم ګلزار ګلزار ته تللی دی نن والله چې یو سترګه خوب مې کړی بالا به دلته یو ځای مازې بیده شو دا سایې ته اوس بالا دلته بیده شو چمپنان تر سر یې لاندې کړ دا خولۍ او ټلیفون مې دې خواته کښېږدم والله به دلته ورته بیده شو اوبه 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 الله خدایه اوبه اوبه خدایه اوبه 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 ما د دې خبرې ارمان به ته وکړې بیا دا ځه ورشه ځه لوی لونګ کاکو تا خوښ